دی ویڈیو کې موږ ماس نمبر ډیسکس کوو. ماس نمبر څه شی دی او دا د اټامک نمبر نه څنګه بدل دی؟ دې نه مخکې چې کوم ویډیو وه هغه اټامک نمبر باندې وه. اټامک نمبر باندې مختلف قسم ایم سی کیوز هغه ډیسکس کړو، هغې نه بعد د دې ایکسرسایز هم ډیسکس کړو. په دې کې به اخره کې د ماس نمبر باندې ایم سی کیوز ډیسکس کوو. راتلونکي چې کوم ټیسټونه دي په هغې کې د دې راتلو چانس شته. او دا چپټر نوم دی سټرکچر آف ایټم. دې ټاپک نه په ټیسټ کې ایم سی کیوز راتلی شي، دا غور سره وګورئ. The number of protons and neutrons together is the mass number of an atom. Atom ki proton aw neutron yo zai chi kam tadad de ay da mass number we re shi. Kista so khyal kard atomic number tarif dao ki proton aw tadad ta atomic number ya proton number we. Al ta ki sirf proton number di padi dwan padi ki proton aw neutron dwan shamil di. And it is represented with a letter capital A. دا په کیپیټل لیټر اے باندې ریپرزینٹ کیږي او اټامک نمبر کیپیټل زیڈ باندې ریپرزینٹ کیدو. بوث پروټانز ان نیوټرانز ار آلسو کالڈ نیوکلیانز. پروټان او نیوټران دواړو ته نیوکلیانز وایي. دې کې پروټان هم شامل دي او نیوټران هم شامل دي. ایگزامپل یې څه دی؟ ان ایټم آف کاربن هیز سکس پروټان. په دې کې سکس پروټان دي او سکس نیوټران دي. موږ څه وایو چې دا ټوګیدر یو ځای کو 6 plus 6 12 راځي. د دې ماس نمبر څه شو؟ 12 شو. دس اټس ماس نمبر از 12. ماس نمبر 12 راځي. اوس به د پیریډک ټیبل ډیسکس کوو. پیریډک ټیبل کې به د هر یو ایلیمنت ماس نمبر ګورو، چې د هیلیم ماس نمبر څه دی، د هایډروجن څه دی، کاربن دی، نایټروجن دی، اکسیجن دی، فلورین دی، مختلف ایلیمنټس دي، د دې ماس نمبر اوس چیک کوو. دې کې د هیلیم اټامک نمبر 2 دی او دې کې دوه نیوټران دي. چې دا پروټان او نیوټران دواړه یو ځای کوي نو 4 راځي. 4 د دې ماس نمبر دی. د کشنتې د نایټروجن وګورئ، نایټروجن 7 اټامک نمبر دی، ماس نمبر 14 دی. اکسیجن اټامک نمبر 8 دی او نیوټران سره یو ځای کوي نو 16 راځي.